د بېنظیرې کفالت پروګرام روپۍ چې دي هغه شروع شوي دي، خو زیاتر کسان وایي تر اوسه پورې موږ ته دغه روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې. په دې کې ځینې زاړه کسان دي د مخکې نه یې دا روپۍ راغستلې او دې ځل هغو ته دا روپۍ چې دي دا نه دي میلاو شوي. ځینې پکې نوي کسان دي هغه وایي چې موږ ته هم تر اوسه پورې دا روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې. نو نننۍ ویډیو چې دا هغه زموږ د دې په باره کې ده، د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ. بل دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو دپاره نو تاسو دا ویډیو رالی دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته هم ورسي. نو د بېنظیر روپۍ چې دي دا شروع شوي دي، خو دې ځل چې کومې روپۍ شروع شوي دي نو د هغو له طرفه چې دی دا په مرحلو کې شروع شوي دي. لکه اولنۍ مرحله چې ده د دې شوي ده او دویمه مرحله چې ده هغه شروع ده. دریمه مرحله چې ده هغه را دې پاتې ده نو د هغې چې دی اوس اعلان شوی دی. هغه وایي چې د دې جولای د 3 تاریخ نه چې دی دریمه مرحله چې ده دا به شروع کېږي. نو په دې کې ځینې داسې علاقې دي چې په هغې کې دا روپۍ نه دي شروع شوي او هغه کسان وایي چې موږ ته د مخکې نه دا روپۍ میلاوېدلې او دې ځل زموږ په علاقه کې چې دی موږ ته دا روپۍ میلاو نه شوې. نو اوس چې په کومو علاقو کې دا روپۍ نوې شروع شي نو په هغه علاقو کې به د 3 تاریخ نه چې دی دا روپۍ به شروع کېږي. نو تاسو به خپلې روپۍ چې دی دا بیا راغستی شئ. خو ځینې په دې کې داسې زاړه کسان دي چې هغه تللي دي او هغو ته دا روپۍ چې دي دا نه دي میلاو شوي. نو هغو سره دا خبره هم کړې ده چې کله تاسو د 8171 نه میسج راشي نو تاسو حل وځئ او خپلې روپۍ چې دی دا راخلئ. بل دا تاسو چې مخکې په کومو ځایونو کې دا روپۍ راغستې نو په هغه ځایونو کې چې دی دا روپۍ نه میلاوېږي، دې ځل دا په کیمپ سیټ کې میلاوېږي. نو تاسو به کیمپ سیټ ته ځئ، تاسو په علاقه کې چې کم کیمپ سیټ وي هغې ته به ځئ او هلته کې به خپلې دغه روپۍ چې دی دا به راخلئ. خو کله چې تاسو ته د 8171 نه میسج راشي نو هلو به تاسو ځئ او خپلې روپۍ چې دی دا به راخلئ. که تاسو ته د 8171 نه میسج نه راغلی نو ستاسو په اکاونټ کې به دغه روپۍ چې دي دا به نه جمع شي. ځینې کسان دي هغو ته د 8171 نه میسج نه راغلی خو هغو هم بیا خپلې روپۍ راغستې دي. نو هغه کسان دي چې اولنۍ او دویمه مرحله کې د 10 جون نه وروسته هغو خپلې روپۍ راغستې دي نو د هغو په اکاونټونو کې جمع شوي. اوس درېیمه کومه مرحله چې شروع شي ده په کومو علاقو کې چې دا روپۍ نوې شروع نو هغه کسان ته چې دی هغو ته به د 8171 نه چې دی میسج راځي نو د هغې نه وروسته ځئ او هلته خپلې روپۍ راړئ. بل که دغه شانتې تاسو لاړ شئ نو د هغې سره به هم ستاسو وخت ضایع کېږي، هم به ستاسو کومې روپۍ چې په کرایه نه لګي هم به سره هغه روپۍ چې دي دغه به ضایع کېږي. په دې کې ځینې نوي کسان دي، نوي کسان وایي چې موږ ته دا روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې. نو نوي کسانو ته چې دی تاسو ته به راتلونکی کم قسط چې دی هغه به میلاوېږي د سپتمبر د میاشتې. د سپتمبر د میاشتې به میلاوېږي کومو کسانو ته چې اهل لازم یا مخکې رجسټریشن کړی او د دې پروګرام دپاره هغه اهل شي. نو د سپتمبر د میاشتې کم قسط چې دی په هغه قسط کې به ستاسو روپۍ چې دي دا به راځي او په دې قسط کې ستاسو روپۍ چې دی دا نشته. په دې کې ځینې زاړه کسان دي هغه چې موږ ته دا روپۍ میلاو نه شوې نه دا به هغه کسانو ته نه میلاوېږي کومو کسانو ته چې مخکینی میسج راغلی په دغه کې په سپتمبر کې یا په اکتوبر کې په هغه میاشتو کې راغلی په تېر شوي کال کې نو هغه کسانو ته چې دی دا قسط په بدې نه میلاوېږي چې هغو ته یې ویلو چې تاسو خپل اندراج چې دی دا وکړئ. که تاسو خپل اندراج ونه کړو نو راتلونکی قسط چې دی دا به تاسو ته نه میلاوېږي. لکه څنګه چې اوس ځینې کسانو ته د جون دا میاشت ورکړې ده چې تاسو خپل اندراج وکړئ. نو تاسو خپل اندراج وکړئ که تاسو د دې پروګرام دپاره اهل یې نو په راتلونکي وخت کې چې دی دا روپۍ به تاسو ته میلاوېږي. که ستاسو مالي حیثیت برابر شوی نو تاسو به د دې پروګرام نه چې دی وکاږي به او نوي کسان چې دي هغه دې پروګرام ته چې دی رادننه کېږي. کوم نوي کسان چې رجسټریشن کړی دی هغه دې ته رادننه کېږي او زاړه کسان چې دي هغه به د دې نه وځي. دې چې دا دوباره اندراج کوي نو دا د دې لپاره کوي چې د دې که مالي حیثیت برابر شوی نو موږ به دې وکاږو او نوي کسان چې دي هغه به دې ته رادننه کوو. نو ځینې زاړه کسان چې دی هغو ته به دا نه میلاوېږي او کوم نوي کسان چې رجسټریشن کړی دی په هغې کې به ځینې کسانو ته چې دی د سپتمبر د میاشتې نه دغه روپۍ چې دي دا به میلاوېږي.